سلامونه او احترامات ملګرو د سټیزن جرنالیزم په لړۍ کې افسر افغان دا مهال د شارجه په خورپقان بازار کې ولاړې ما دا د شارجه نه خوښه یو نیم سل کیلومتره فاصله باندې ده یاد دی وی چې دا د شارجه د ټولو نه زوړ خار غنل کېږي دا جمعه دلته چې ما په دې باندې لیکلی ولې ده نو دا کال 1900 په دې باندې لیکل شوی ده او ځای وګړي وای چې دا بازار بیر دینه هم لګ نور زوړ ده د دې ځای یو خپل روایت دی یو خپل کلچر دی او هغه اوسه پوری دی ژوندۍ ساتلې دي تاسو کتلې شئ دلته دا لاټینونه یو کلچر دی د دې تر څنګه دا دیوال چې کوم دی د دې یو خاص قسمه ګټه ده هغه دی خپل یو کلچر دی بیا دلته هغه روایتي د بلو کلچر هم دی او هغه به داسې څنګه چلته زمونږه دغه میزره غنی پاغي باندې باقاعده تړلې غنی دی به دغه تر لرګو دا کلچر تاسو لیدې شئ چې دا لرګي دی لاټین پتنشته لري اوس خو بګیدو دند رڼاګانې لګولې دی و چې په خوابه پدې کې بتیوا دا دلته ډیر زیات خګنل کېږي په 13 دلته د زرګاو سیلانیان او ټورست راځي او هغه د جمعې په مخام باندې دلته د دیو د کاوې ته گاوا وای زمونږ طرف ته راځي کاوا ونی او دلته گاوی تریخ غوندې چوي غس کی بیر دی زه او حلوا د غډیر زیات مشهور ده په پورا شارجه کې دلته دا روایت هم ژوند دي چې دا جمعات ته د جمعات سره خوا کې خلک راشي او بیا کینی نو دلته چایس کله کیږي دلته غ روایتي مشران ناسي او خپل خبري اترې کوي او هغه خپل غ تاریخ خپل غ کلتور په غي باندې یو بل سره تبادله کوي دا خبر د یادونه وردا چې د دې ځای چې کمزوي چارواکي دي حکومتي چارواکي هغه دا یو شعوري هڅه کړې ده چې د دې ځای د کلچر پریزرویشن جسته وي چې د کلتور د دې مسخ نشي مات نشي زې په ځای باندې په فټ پاتو باندې ما یوازې په شارجه کې ولید چې دلته بهر سيزونه پراتی دي ډیسپلی شوی دي ځکه چې دا غ پوخانه ریواج واغ دیو نه دی خراب کړي بیا څنګه چې ما تاسو ته وې چې دلته د لاټینو نه د دیوالو نه د دروازې د هر څه پاغه پوخانی انداز باندې دي 1900 رښتم نه واخلا اوس پوری په دې کې هیڅ بدلون نه راغره زرین زاده صاحب زما د دې ځای لار خود دی تر تکړه مشر دی هغه سر به خبرې اترم کو سملګری ناشتي قدرمنو څنګه چې مې درته وې دلته مشران ناشي او دیو ته په لابلو زمورو چینکونو کې مختلفو نسل چینکونه دي باغې کې او ته دغه گاوی ماوی تودېږي دلته چې ملمانه راشي دی مونږ ته هم आवाज وکړو ډېر کلک आवाज وکړو پښتون ساتي راتو کو چې تاسو راشي دلته پتا سو باندې مونږ دغه گاوس کولې شو دا تاسو کته شي جی دا گاوه د عدالت اور سره دا کجوري پرتی دي دا مشران خپل غ روایت خپل غ کلچر چې دغه ژوندې ساتي په خپل روایتي جامو کې ناشتي او د دیو دغه په سر باندې دغه چکم روایتي دی خپل څه طریقې وي غ هم دي دا خلک خوشاله دي یو بل سره تبادله کوي به په 13 د دیو دغه کلچر چې محفوظ شوی دی نو دیو په دې باندې هم ویاړي او د دې د وجنه په زرګاو سیلګری دلته راځي د دې ځای ټوریزم ته یو ډیر لوی وده ورکوي مشر سره به خبرې کوو د دې ځای د کلچر باره کې السلام علیکم How are you, uncle? Everything is fine. Okay, I just went through the culture, the market. That is mind-blowing. That is outstanding, a wonderful beauty. Why you are going to preserve your culture? What do you want to communicate? Which message to the world? You know, the life here is changing. This is very old area. More than 78 years yes. ago mm-hmm. and all the whole Khorfakkan shops was only here yeah and after a while the people they start leaving and this market has come very old mm-hmm. Hain Sheikh Sultan bin Muhammad Al Qasimi governor of Sharjah thought to return back again this area to a new life a new culture but in the model of old design yeah yeah so what you people are discussing over here you are I saw no, more than 10 people Yeah, we're sitting here talking about the, you know, it's like about the life, normal life, joking and like this. We are a friend, just we sit here to talk and nothing else. Uh-huh. And let me know, what is the benefit or the advantage of preservation this culture?
Benefit is come economy first. Uh-huh. The people, the visitors. It's like now you are here. Yeah. How you been here? You've been here because you heard about Khorfat Khan, about how was a new culture. And so much, uncle. Thank you so much, Liu Lang. Thank you so much, everybody. Thank you. Khadarmanu ma sir usay mahkizu. او ملګرو په دغه بازار کې منګر روانو تاسو وینئ دغه تاریخي کلتوري ټاټوبه اومانی حلوا یو دکان مې دلته ولید یو واټې ده درنداره صاحب راته ویلو چې په دې کې زمونږ یو پښتون شاعر کار کوي نو هغه به هم لږ پښتو چې حال څه دی ندیم صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام ندیم صاحب بخیر ندیم صاحب ستړي مشه ډېر خوشاله شو درنداره صاحب تاسو ته کار کړی او چې دې دلته پښتون وچې دا ورڅ کې به سې کیمرې اسېګنه خدای راته وې چې اول خود ته تاسو سد دې ته خلک وې چې گاوه وې سو وړ وړ ګیلې اسکی پراته دی به ورسره یو ترماس پروت دی دا پس بنیاد پراته دی دا دلته چې کمکار کوي دا څه دی لکه پدې باندې رڼا ورسوي دا خبرې وکاو ان شاء الله خیری لوړ خو سهار کله ما بیا تاسو لګ حلوا درکوم عمانې حلوا دا ها عمانې حلوا دلته کې پدې دکان کې موږ سره دوه قسم حلوا تیاریږي یو عمانې حلوا حلوا ته ساده حلوا ته یو پدې کې مغوزان او چغجه مغجه د پدې کې مکس کړي ها دا د دې زې زېیر څه سيزونو نه جوړيږي دا چې ته بهر نه څه شته تاسو امپورټ کوئ موږ ته ټول عام خوراکونه سيزونو نه کوو غوړې شو نشاستا کاجو ماجو یا زعفران گلاب بو صحیح لایچی دا سونه پکې استعمال کیږي ها او دا ډیره مشهور دی دې بازار خصوصا په دې امارات متحده عرب امارات عربیان چې دوی خپل په تکه یو سویټ دی ته کې ها دا یو سویټ خاصونه مشهور نه دی ها دا سویټ چې انده دې په ډیره مشهور دی او ځان خپه مینا باندې دا ځان ګړتیا دا ډیره ندیم سه په خله کې مې ته وبر علي راخ نو تاسو راخ مې خبرې وکړو خو چې د عملی شکل یو وي چې کله په دوه کې دا ورته شته دا تر ښه چای دا خلک دا سم دا په لازمي تو کې دی بیا دا ها ها دا یو څه بس کم نه پکړم او بو مسی ریس کل پکړ لګا برا کې خان ندیم صاحب ګول ډېر فراق نه ما او بناو دوه نو ورو ورو بس ندیم صاحب ډېر مهرباني بس لګا خان دا تاسو مګر کته شې زه پاس کوم خپل کیمرامن ته په لوی تال کې لوسره پرته دا او ستیر خسته لګي دا درمه خدای تاسو په کې دا څه واچول دا په کې پښته دا او هو خدای مون دا دا ها یاره خدای مون تاسو یقین وکئ یا اندازې نه غوړې خپلې لګي خو اوس چې د خپلې تورا سوم نه پته ویاله لګي او دا سیده لکه هغه پوخه به لیټې په خیره زمون پرې کړو کیږي دا هغه تور راوړې خو پته به د خوراک نه لګي واجب نه ملم شه درجه په دې یقینا ملګرو د خوراک حضرت دوړ له فرق نه دا هو غیر د خوک په دې کې بل د مارکیټ په لحاظ دا خبره ډیره اهم خبره ده ته کوم دا چې د کونسل او پرځ مونږ راوته ها د مونږ کفیل چې کوم دی هغه د دې شارجې د شیخ په وینا کول او ګرځته ضرورت نه ها خدا مارکیټ دا خوب ډیره پرانا مارکیټ جوړ مارکیټ ته وایي دا جوړ مارکیټ په یوه باندې دا هم د دې جوړ خدا ده او په دې سره یو څه هم دا کار وکړي ډیره لوی خبر ده زرینداره سه بیا دلتا حکومتي چارواکي دومره مخلص دي چې دای ګټي وټل نه دی کولاو کړي خو چې روایت ژوندې پاتې شي دا غي په بنیاد باندې یره جیزه بره دی گاوینم یو ګټو کما ګلاس ورو کې قدرمنو ما سره اوسې مخ کې بزو